ستړي مشه په خیر علي زم ستاسي رور ستاسي ملګری سبون رودوال همدا شیبا په بیسودو پول کې د سولې رستوران په پخلنځي کې په دغه ویډیو کې باز تاسو ته خیم چې د سولې رستوران څنګه کړی پخای څنګه کبان پخای او څنګه سیخان پخای د هغې نه وروسته به زو او د بټي کوټ باغونو به ګورو له موږ سره ملتیا وکړئ د دغه ورور د چهرې سره خو به حتماً نشنا اکثره د تلویزیون په پروګرامونو کې خپل استعداد ښایي ډېر خوش اخلاق او خوش طبیعته انسان دی دا چې چون تجربه ډېره وه نو ما هم په یو شعر ونازه چې وایي تجربه هم د ژوند لویه فلسفه ده کله کله هم بیمار سړی ته ډوب شي د تلویزیون په فایده باندې د یو میرمنې سره ډېر په مینه خبرې کوي نو چې پرې مې په عذاب کړه خپل همکار ته وسته داسې وه همکار ډېر په جرأت سره وویل چې زموږ ورور د زړه نه لږ کمزوری دی دا چې د دې ویډیو لیدونکي اکثره مسافر دي نو موږ نه غوښتل چې د ویډیو تر مخه دا نوش کړو خو د بټي کوټ چکر مو د یاد ونوځي زموږ سره پاتې شي نه پوهېږم چې دا ګل که ګل دسته دی پتارو د محبت سره بسته دی اب یاری از ما دزڑے دل شکست دے زکے ڈکے دخندہ خلد پست دے ننجی خواڑ میں یاری پتا بھی زو پر نمال لے ما پتا پسی جڑل والله ډیر مینه شوه دا و د نن ورځ ویډیو تر بل ویډیو پورې مو طرف سپارم خیچاره